أن أرسطو د امام شافعی رحمت اللہ علیہ بیان ستاسو په مخ کې ما شروع کړو. د امام شافعی رحمت اللہ علیہ کافی حد پورې حالات ما ستاسو په مخ کې بیان کړو. عزیزان و نن مختصر غند وقت کے دا یو خبر استاسو پا مخ کی عرض کول دی چھ دا امام ابو حنیفہ و دا امام شافعی رحمت اللہ علیہ منس کے اختلاف پس شکیو. نو اختلاف چه دے دا یاد لرئی دا پا دو قسم دے. یو اختلاف دے پا اصول دا دین کی او یو اختلاف دے پا فروع دا دین کی. دا ائمہ مجتہدین پا منز کی اختلاف پا اصول دا دین کے نو داغی پا منس کے اختلاف تے ہو دا پا فروع دا دین کے ہو. آو فروعی اختلاف چے دے پا دے باندے دار و مدار دا کفر او دا اسلام نہیں. پا دے باندے دار و مدار دا حل او دا حرمت نہیں. پا دے باندے دار و مدار دا جواز او دا عدم جواز نہیں. مثلا منز دے پا دے کی ولارا نیت چی اتڑے نو تب ولارے نو دا ولارا چی دا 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 ارکان و دا صلات ندا دا اصول دا دین دی. زکر چی ولارا پا منس کی دا فرض دا. اس دنیت نرستو ولارا پا دی کی دا یو امام اختلاف نشتا چی پا دی منس کی با ولار نے یا با کوگے یا با ناستے یا با پروتے نا. چی تا جوڑے نو تب ولارے پدی کی دے ایس امام اختلاف نشتے. پدی ٹول آئمہ مجتہدین متفق دی چدا ولارا چدا دا فرض دا. دغا مذہب دا امام ابو حنیفم دے. دغا مذہب دا امام شافعیم دے. دغا مذہب دا امام مالکم دے. دغا مذہب دا امام حنبلم. ارکل چی ولارا فرض دا. اس راشی فرعی تا چی ولارا فرض دا نو خبر دا لاسونو تڑلو دا. اس لاسونو تڑل دا سنت تی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چے نیت تڑلو نہ بعد بلا سن پسینک دے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چے نیت تڑلو نہ بعد بلا سن دنامن اخکا تک دے. امام مالک مذہب دا دے چے لا سن بس وڑن نہیں سی. او سوال دا دے کئی او سڑی منس کی نیتو تڑلو او دزورن لاسونا نیولی او منز اوکو منز شوے دے کنا
او که یو سړی نیت وتړلو سملاستو بیا په ملاستي مونځ کولو مونځ شوی. یا یو سړی نیت وتړلو هغه په سینه لاس کېښوه او مونځ یې وکړو مونځ شوی دی که نه. یا یو سړی د نامه نه لاندې لاس کېښوه مونځ شوی. په دې کې د ائمه وجه درته وویم او څومره خوندناکه وجه ده. امام شافعی رحمت الله علیه نه تپوس شو چې ته وایې چې پسینه لاس ږدی نو جواز یې څه دی؟ هغه ورته وایي چې حدیث کې راغلی دی پیغمبر پسینه لاس ایښی دی او مونځ یې کړی دی. حدیث په خپل ځای ټیک دی خو تاسو دنیا کې وګورئ چې د چا احترام کوئ نو پسینه لاس ږدی ورته. نو که یو انسان ته پسینه لاس ږدی او د هغه احترام کوي نو الله د دې نه زیات حق لري چې هغه ته پسینه لاس کې دی. هسې ویما چې یو خو زمونږ استاسو دلایل دي که نه کوتکماری ده. یو د ائمو دلایل چې د انسان احترام ته کوي او پسینه ورته لاس کې دی نو الله د دې نه زیات حق لري چې هغه ته پسینه لاس کې دی او احترامن ورته وکړي. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ نے تپوس شو چت چوے چ د نامن الان دے لاس کے دی تا سرس دلیل دے او دے دلائل تا گور پخوانی خلق تیو داغی ہر دلیل بدا سی ہو چ د سڑی زلتا بیا پیل کولو زلتا اسی دا ٹکے دیزے کی یاد نہ رہی. یو سړی و هغه قسم وخوړو. یو دوست یو نو هغه نه جګړه ورسره وکړه. چې جګړه یې وکړه نو هغه دوست ته وایي چې والله لا اکلم معک حینا والله چې زه به تا سره یو حین خبرې نه کوم. حین سورځې چې تیرې شوې سړی پیمانه شو چې دا خو زما جانی دوست دی او زه به ده سره اوس خبرې نه کوم. ډېر پیمانه شو. اوس مونږ خو وایو چې څوک را سره خبرې نه کوي نو ډېر بخې. د دې خلکو څه خبرې زمونږ استاذو به څه خبرې؟ یا زمونږ استاذو زمانه کې دوستۍ قبضې دي. زمونږ استاذو زمانه کې تعلقات کمزې دي. نلته به یو سړی راتلو مانځله ډېره زمانه چرته دلته تقریر کې به زما خولې نه اورېدلي چې یو سړی ګاڼه کور کې اوسیږي نو دام سود دی. آ سړی د جومات نه بندېده خو یې لا څه کوي چې په ما پسې هغه پروپیګنډې شروع کړې چې پناه په خدای تر دې پورې وویلې چې دا د شلو کالو منځونه راګرځو چې په ده پسې مې کړي. تو وګوره ګاڼه کور کې حرام دی. ما پی پیسې ورکړي او دی پې هوی چې حرام دی. نو عزیزانو مونږ که خیال وکړي د نه سړي زامنی مونږ دین تر هغې پورې منو چې کوم زوی زمونږ طبیعت نه خلاف پکې څه شی نه راغلی او که زمونږ د طبیعت نه پکې کوم شی خلاف راغی مونږ بیا دین نه منو. په پا پاکستان کې وګورئ حکومت نه تپوس وکړه اسلام وای بجی ډېر احترام او قدر قومي اسمبلی ممبرانو نه تپوس وکړه اسلام بالکل جی مونږ خو ډېر احترام کوو د اسلام نو کورم په خوشی مرګ وران شه چې د قرآن او د حدیث او د دین احترام کوی خدای اسمبلی ده پکې پاسې کوي چې د ملک قانون به قرآن یې کوي.
اس تو گورا پا پاکستان کے لویا جگڑا آغا پا دیدا چی اسلام با پا دی ملک راضی ولی ولی برز دا قومی اسمبلی ممبران وی چی زان با علال کو خو شریعت برانا پا دی ملک سوکران وی وزیر اعظم وی چی اسمبلی با ماتا کم تول حکومت با مات کم خو شریعت با پا دی ملک رانا سوکران وی دستاس و ملک آیا داسی خبیث ملکم دا دی قابلی چی او سڑے پکیو سی چی دا کم قوم دا دا کم ملک دا مشرانو دا حالت نو مونگ دا دی قابل نہیں چی مونگ سر سو خبریو کی یا زخو پا ایمان در دیم چی بدی نیشی دا خلقو سا خوخ میں ندی شکلوں نے را باندے بد لگی چورس دیری گی نہ مولانا عبد المعبود سے پاگا خبر ہم ایمان مضبوطی گی مالی عمر رہتا وہ خیا پتے ادیرا کے راوی وستم ادا سے ادیرے تھے وہ کت ویل مڑے در تخیم کو پدے ادیرا کے دا سے سڑے نہیں سچے ہوئے گورے اڑ دے خوشحال شی ویل دا ٹول پا قبرونو کی ناستی او وقت تی غسی گی لگیا ہے نو زمونگ دا مرگ نرستو مونگ نبا وقت غسی گی او پا قبرونو کی بناس مولانا لاہوری رحمت اللہ لے پا لاہور کی تقریر کرے ہو اوے ویچو لاہوریو میں تمہاری قبر آگ کی تندورے دیکھتا ہوں ستاسو قبرون دا اور تنورون دی او افغانی سے برتیل ماتے لگو خواہ چی بویت لو پا دی مخی ور تلا سراخ کو افغانی سے قرآن خورو چا دیری تا میں اوکا تا ہر قبر دور تا نورو لمبے تیراو تے زمونگ بدا علی دا مرگ نرست نو آغا پا خوانی خلق چیو ا خلق کو بنی آدمو ا انسانانو ایک انسانیتو اس مون کی انسانیت شتا زمون دی علکانو دے نوجوان طبقے تاو گورا دی کی انسانیت شتا دا بنی آدم زمون دی بوڑاگانو تاو گورا اللہ دی دوی سرا واسطہ مپیخا دا لابل قہر اور از رات چاوی زمون جماعت کے امام سرا وی جگڑا پس جگڑا دے دا بڑاگان ہوئی چی پخواب خلق کو ذکر کو لے دا مانزن عرص تو بے پزور لا الہ وے اس ویل ذکر نکو کیا لمرا نمال ورطوائے چی زوانان ہوئی چی لگڑی تیم کو لے چی اس لا ذکرو نکو ہے چی زوانان ہوئی اما تا خو پتہ دکا پزوانے کم سکڑی اس چی بڑاگان شوئی نو در وقت پیری گر گزالی میں شوت پر حیزگار چدار سنا پاتے شوے نو بزرگ شوے پہ جماعت کی کیناست زبی دگر کیوں مایا بڑاو ما دے ویچی یرا دے مانزن آرستو دا ذکر لگ پکار دے مال کوا کن کوا تو چا منی کرے ویلن تے لگ پہ زورا زورا کوا ما از ما خود مردر زور نشت ویلن تو سنگا مولای بات پہ دی گڑ گڑو کمی آسی گڑ چوالو مال ستا سی مولای چی دا غلار نی غونی سو دا جماعت نبارو زا یو حال دے بڑاگانے دسی دی زوانانے دسی دی وارے دسی دی زمون دا وڑو تربیت سنگا کی گی لگیا دے دا ماشومانو دا وڑو تربیت دا ماشومانو گورا چی پلار روانی نو دا اللہ اس بدا سی لکا چا چل دے ہوئی زی عمران ایمان عمران بچر تا کرکٹ والای وزی عمران ہے نو دا اس نا دے وارم دمان شکا خیری وڑی دیم چی گوری دا جنکو آکی میچو نا کا خیری وڑی بدیم میچنی شی او زرے خود پریدا اس لابلا مبارکی میں ابلا شپا جلسہ کی پولیس والا ہوتا ورکڑا معلوم بارک شا دا تانے ایسے چوگانے خزش میں پتانا کہ ایسے چوئی ایسے چوپے جا نہیں
ها ستوي سواله یو ګلواله نه کنه سیلاب وړیا په خبره نه پوهیږي یو ګلواله ته سې چونه وي هغې ته ایسای وی دا غلا بیا لا ډنګا وی ایسی چو یا درې ګلواله یا دوه ګلواله آغا پنجاب کې خوشورو شو ښځه به په تاړه کې ایسی چوی په سند کې ښځه ډی ایس پی ده ښځه نو اوس به سړی ښځې ته داسې سلوټ کوي ښځې ته او ایسی چو به ښځه ای نو ته به تاڼې ته او سپاینې به هم ښځې نو ستا نیوو پسې به ښځې راځي وای گل د کدو گل دی چې یو تی اسکوې تی لاندې بل دی خیر بلا ورپسې خدای خبر څه به کېږي د دې ملک حشر بڅي او د ملک انجام بڅي د لیاقت علی خان ښځې به هم وې چې زه به تر هغې په آرام کې ننم چې دا خپلې خویندې مې ازادي کړې نه نو میړه یې مړ شو هغه ورځ هغه مرداره شوه خدای په ملا ماته کړه ملا یې ماته شوه نو داسې د دې ښځو پروګرام او سکیم دا دی چې تر هغې به په آرام نه کینو چې تر څو هم دا ښځې پوره شرمېدلې دې سرکو ته رئیس دي اوس ښځې به پتلونه چولی په تاړه کې به سیچو ناستی پتلون به چولی نو په صوبه سرحد کې ښځې چې سیچو شي خو پښتنې به وي کنه قبل څه به وي نو معررتوب د پاره ورته دا سړی تیاری کوي میرزاګڼه به میرزاګڼې له دا زړه ښځه به وي په تاڼه کې چې ناستی او زمونږ ځوانانې چې دي هغه به ایسای وي ایسې چوګڼه به وي او لوڼه چې دي زمونږ سپاینې به وي اوس هم راشي که پولیس کې وګوري څومره ښځې سپاینې برتي دي اولداران شته تڼېداران شته اوس ایسې چو دغه ته راوتل دا نوی لین دی دا به اوس ګورئ په دې ملک کې او کوي دي نو زمونږ کې څه شرمېدلې قوم به انشاءالله دې نه زیات شرمېږي او بله خبره ده چې دا قوم شرمېږي نه پس نه دوی کې حیا شته عزیزانو هغه سړي سودا پیدا شوه چې زه څنګه به دې خپل دوست سره دومره موده خبرې نه کوم حین به خبرې نه کوم حین راغی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وی ما دا قسم خوڑلے دا خپل دوست نہ چی یو حین بدر سرا خبر نہ سو کم صدیق اکبر ورتوی سلویخ کالا ور سرا خبر مکاو او ہو سلویخ کالا راغ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وی دا سی قسم میں خوڑلے دا خپل دوست نہ چی یو حین بخبر نہ سو کم هغه ورتل تر مرګ ور سره مکو د دې دا معنا حضرت عمر تراغې چې غرق شما ابو بکر داوي عثمان داوي داسې قسم می خوړلې حضرت عمر ورتل زه تر ماخام ور سره مکو بیا کوا دې سړی وې چې راشه سلورمه پښتنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو رسول الله صلی الله علیہ وسلم تراغه و صاحب الصلاۃ والسلام علیک یا رسول الله دا سے قسم میں خوڑے لے دحین لفظ نہ حین ابو بکر را تسلویخ کالا ہوئے عثمان را تتر مرگا ہوئے او عمر را تتر مخام ہوئے اس تال را لے رسول الله صلی الله علیہ وسلم لے خوند ورکو او دادرے والے رو گفت ابو بکر صدیق ته وایي چې تا سره څه دلیل دی چې تا ورته وایي چې څلوېښت کاله ور سره خبرې مه کوه هغه وی دي ما سره دلیل دی د خدای قرآن وی وایه ورته وایي چې هل اطاع علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا اللہ وی پہ انسان یو دا سی زمانہ راغلے وا
حين من الدهر یو وقت زمانے لم یکن شیئا مذکورا جیس شیلا پیدا نہ نو یا رسول اللہ دلتا دا حین نا مراد اغا سلویخ کال خمبیر مراد دے دا آدم علیہ السلام چہ دا خطا جوڑا شوا نو سلویخ کال خمبیر پروتو نو دی حین نا سلویخ کال مراد دی نو ما ذکر ورتوی چہ سلویخ کال دا دا حین نا قسم پڑ حضور علیہ السلام فرمائے چہ ٹھیک حضرت عثمان تیوی چہ تا سر سر دلیل دے چہ تا ورتوی چہ تر مرگا ور سر خبر مکا آگے جی ما سر دلیلم دا خدای قرآن ورتوی چی ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین آدم علیہ السلام چی دا جنت نبارش اللہ ورتوی تا دا پارا پز مکا کی زید نفع غستو دے الی حین تر مرگ پوری نو دل تحین نہ تر مرگ پورے وقت مراد دے نو ما زکہ ورتا ہوئی چی تر مرگ اور سر خبر حضرت عمر تا ہوئی چی تا سر اس دلیل لے چی دا سی پلنڈو پیرا توشی چی تر ما خام خبر ما کوا بیا کوا آغا ورتا ہے جی ما سر دلیلم دا خدای قرآن وے ورتا ہوئی فسبحان اللہ حین تمسونا وحین تصبحون پاکی دا اللہ لرا پا وقت دا سبا و پا وقت دا ماخام کی نو دل تحین نا مراد دا سہر نا تر ماخام پر وقت مراد دے نو زکا ماورتوی چی یو حین خبری تر ماخام مکا و بیا کوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی ٹھیک خبر دا درے وارو ٹھیک دا خواسری تیوی چی زما فتوام دا حضرت عمر پا قول دا تر ماخام خبری مکا و بیا ور سرک عزیزانو قرآن کریم یو بحر بے پایان کتاب دے ہر یو مجتہد دخپل وس مطابق دلائل او دخپل وس مطابق جواہرات داغے نہ رئیستی دی او تر قیامت اپورے بروزی دب اخلاصی گی نا اس دیکھو گو رہے یو مزیدار ہوندے ٹکے ہوا ہو چھے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ توے چھے تاثر اس دلیل دے چھے توے چھے نامن اللہ دے لازم اغوی چھے ما نامن اللہ دے لازم زکوے لے دے چھے دے کی دو فیدی یو خوب لاز چھے ترین و داسی بکے دا کچا گتا ہو دا دیتا کما گتا ہوئی دا غٹا گتا دا با داسی کی دا دریبا پی دا پاس کی داسی دا اتکارائی شکل بجوڑ کی نامنا چلان دے لاسک دے نو قدرتی طور با دے سر ور پسی را ٹیٹی گی لگے نو یو خوب ازان تات کرے ہو لگے او تب ادا تصورو کی چھ ما ازان قیدی کرو او سر میں ٹیٹ کرو خدا تا تا ہو درے نو زد نامنا لان دے لاس پا دے وجہ وے تاسو خیال رہا امام شافعی وجمم واوردہ او دے امام ابو حنیفہ وجمم واوردہ او سوال دا دے چی منگ خجر تاو گورو حلقا پلانی دے کن مڑا پسینہ لازی نا دا خدا کمکل چی جرتا پیخ شی کنا پسینہ لازی موز نکی وار پسی بے سوال دا دے چی دل تلاس یا دل تلاس یا دل تلاس دا استراب ندے دا توسو دا توسو دا مانا چھ پا ہر کیف دلاس کے خون و منزبدی ہوشی ما پا دے خبر پہنی دی پا ہر کیف دلاس کے خون منزبدی ہوشی دا احناف و مذہب دا دے چھ بہتر دا نم نلان دی دی دا شوافع و مذہب دا دے چھ بہتر پسینہ دی نو احناف تا پکار دی چھ دل تلاس دی شوافع دل تک دی بارال کا حنفی سری امم پا دیز احلاس کے خو منزی ہو کو نو منزی ہو شو